پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې دا ابو نجیح، ابو نجیح دا د صحابي کنیت ته او دا د صحابه کرامو طریقه وه، هغوی به کنیتونه یهودو. کنیت دې ته وایي چې ته به پلار د پلانی یا زوی د پلانی، دا دواړه کنیتونه دي. زنانه باره کې لکه مور د پلانی، دا بعض نن سبا وایي اهل بدع زموږ باره کې چې کله د یو عالم په کتاب باندې له پاسه نوم وګوري یا په پوسټر کې چاپ شوی د هغې سره د هغې کنیت وي، او وایي چې دا وابي دی، دا د وابیانو طریقه ده، وایي دوی د نوم سره کنیت لیکي. او دا زموږ د علماو طریقه ده، الحمدلله، د هغوی د نوم سره اکثر کنیت وي. دا د وابیانو طریقه نه ده، وایي د الله بنده سه هره خبره په وابیانو ورته کوي. من چې الحمدلله څه کوو، د الله په فضل سره اول ګورو چې دا قرآن او حدیث کې شتي که نه، د صحابه کرامو طریقه څه وه، د سلف صالحینو طریقه څه وه. نو دا د هغوی طریقه وه، دا کنیتونه به یې استعمالول. لکه اوس یې څوک استعمال کړي، نو ته به څه وایې چې دا طریقه وابیانو راویستې ده. دا خو د پخوانه د عربو طریقه ده، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کنیتو، د ابوبکر صدیق، د عمر، د عثمان، د علي او د نور ټول صحابه کرامو، بیا د تابعینو دي سراجه. نو د دې صحابي کنیت ته ابو نجیح، او نوم یې دی العرباض ابن ساريه رضی الله عنه. او دا صحابي په اهل صفه کې و، هغه غریبانان صحابه کرام چې هغوی کوم ځای کې اوسېدو، مسجد نبوي کې شاته د هغوی دپاره یو ځای و، په هغې کې به هلته دوی پراته وو، غریبانانو علم یې زده کوو. او دغه جومات ته به له خلکو روټۍ او خوراک سخاک دا به ولره وو. نو عرباد رضی الله عنه هم په هغه خلکو کې دي.